to sebe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Allah ka chahe che mo to khuda ma na ulan de la si de lewe. Ha khacha. Ma e mi khin sab sara mashwara hukum. Ha ha ha. Jo dole ho bazus har halat ke rod. Ola ali o ka che ke kan pas he che ka wa ma gol da yo khabara mana. De ke smas turi che ta singa ui kana. O ma kana ka pa di ke de fejala. O di ka che se che kamal kana. A che ta khala ju. O bela khabar che za to zel che jula kam de khala kana. Но чтобы сечина бы тапус кома когда ты тинга чалли у тинга чалли не бя вот это апуйком а хотя бы ки качам на вале тигда сейчу а за мате я это ну кашпите и салиги когда ну бас хал шукур алхамду лиллах да хпал кур да кали да хпал кур на боле хкур бал зени пуйчи кана он хпал кур ки хасташ пау да мербани а за лади ма за да на бама хали ха бама хали ха ولكن يقول لك ان تكون هناك افضل من خبص تماشاك وا دا ان تكون هناك افضل من اجل ان تكون هناك افضل من اجل السلام عليكم عليكم السلام يلا لا ودي زياد عمر دي بوجي ومش بيا دول يا دادي راني مرباني ما هي زعما دا نو كره سي تشلو شو وي سي تشلو شو ودي كاستا وزاي سي تاع خبركم الو سينجا سايس بخير تبيع تخلي تيك تاكي اخا ما تعرف تقول خان ترى نوكالي خبرك ايوا كان خا بس بس فوزني بنوكالي ولا فوزني خا بس تيك دا تيك دا سيس وخا سيس سي السلام عليكم انا تبغى تعرف كيف كان كان نوكالي نوش وجي وش دخل انا تبغى تعرف ميخين سي مواكي تيك نمبر ميخين يقول لك زعما خبرت تقول كذا كازو خو لا كي كان سمون خوينه کو کنه تب ورچی زای سے تو ولار چ کنه اوغه تب سلام واجی وعلیکم السلام تب کنه خچلی کی زرا سید جی ها بس ما خوشاله میشی بس بنو کله وی وی وزول کوم لا وایز تبا بس زان دسا وته میرا میرا وانی دیرا میرا تبا سبا ما خلی خا ما خلی خا تبا ما خلی خا اجو السلام علیکم شوملی بی بی می خینم ما زیچه ده تند را بری و تو فورا زن را سوا او خطر را دیر زیاده زی زیچه ده دی خطر را زن فورا او بس زن را سوا که نوری خبری بیده و علیکم السلام پټ ککنه دا کو خو د ځان نه جوړ ککنه د خدای پټ پخت په خبره ولې نه پويږي بیا د باندې مخ په پس ما دا پټ چپ چا ده ګور کټمل بدمش چې څنګه د تا د کمانډان خزي ویل دي کنه او ما غلنګ به ته کمانډان رونی شو خبه داسې چاپی کې خبه تکور کې دومره به وې دومره کنه چې د بستر کې ته پوي شوې او کنه میخین صاحب تو پنچا کنستا شپیلی شا کار مادا نینا سونم یو تپوس دا نکوم دا شپیلی تزان سر پدا بستر کی گدی او کنا پن غری دیخی چار وقتی دا شپیلی گرمی پا دی ملک پولی کنا میخین صاحب تو پنچا کوای نو ما دا زان سر پتل تا ککی شغل دا ارس خوزا دا بدما شیخ پشا بدر توای بس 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 او زمان خبری تا وقتی دا نرولادا تا بهر والار دی ابم زان سر روان کی او دومره به چاپی کی کماندان دومره به اوټا کوي دومره به ذکری به پیواله وي چې توبی به پیو باسي بس نور په بل خبره زنه پویګم او زی و زی فزا زی زی شابه مخپټ کاله کا مخپټ کا او زبر داسې کار وکم چې زبر لګ دی پهلوانه پوری وشم یا الله ته خیر وکي ان شاء الله زای سر به سبا داسې کوشتي کوم چې ټول نمبر به یا ساتي سبا به سټیم راځي زربه د وګونو انجکشن خو دې مخکې نه مالي دي کنه
آلوری داسه انجکشن میواله ری چی بیخیرا پوری آدو غبونه شتنا پالوان جی جی سلام علیکم پالوان جی سکه ما شی صدا دو کشته دا پالا تون نورزه چکه مراغ بسه ای دا وردش خوز ما عدد تی او زاید تیزان سره نمستو نه نه با پخپل رازی یالا تو یا چی دو غبونه دا پالا انجکشن خودی لگولی دیگه آو آو بس تا شی خبر پیاورا ما نور داسی لگی چه خوگون را پوری اڈوشتا نا افرین السلام علیکم میکین سیب او پلوان جی علیکم السلام علیکم السلام که سمرا ورزشون ہوگی کنا خونن بدر بادی توبی و باسم زاید سیب چرک پا دیران مگورا چرک پا پلیٹ کے گورا او چرک پا پلیٹ کے خون کئی سبا بر پا کارا کی پتا لگی ها امالا سباوی سبا مبا پلیدا امنن پتی زی معلومه کئی چی سوک زمره جو سوک زمره نده تکرای و چطوانا زنده تیار کی افری در اغلم واوا مور زلک سبرو که سبرا سالیس کار کوم زبا دری زلس مکا واما یاس مکا یا بدا لاس واما کنا نو بچه چو که چلا اغا با گتی دی تک تی میخین زیب اجازت دی او اجازت دی ایک اخوچا چلکا یو بیا خواچا بیا چون دل تیم بتاو لگی دا بس کو کاری لبا دو دنیا با ولاریو مون با بیا فیصلہ کو او مو سے فیصلہ پکانا زر ابری ایم ربی خدا یا ای تا سکر لکر لکر تلیکی سر لکر سر جو گولا ما تو گولا اولی گیش گیدی کتاو اولی گیدی سر لکر سر جو گولا سر جو گولا سنگا کو گو گولا یا سکاو چای ایت دا سر گو کار او کتی quando così e do tira os papà cade a qua sei e mi dice questo sta یار شو سوجمانه ستا دا کالی به درکړه او سم دم دا کوپش کې مالمیږي اے هغه دی کمانډان روان دی د کوترو غل ځان تیار کړه دا د کوترو غل دی چې دی ول کو دې به باندې کوم دا باندې سر ته تباد کړه بس بخښنه راته وکړه دا ځای ته جنجال نه دی بس ځان تیار کړه لا ته مو دی لا ته مو دی صبر خان پټ کو خان پټ
داز وګور واستلې وم وای ته خو تل تناوي د आवाज څنګه صحیح شو په خدای څنګه چې کومه دان صاحب تا ور باندې وکي سم आवाज هم لاسو ها ډېر ډېر مننه تشکر ها باندې وکي ډېر ښه आवाज ته گزار سره صحیح شو دا سکه کومندان صاحب دا سکه ورې کچې دا وجود دل کولاو کما اور ته وای چارا لګلی بس ته وجود ډېر کولاو سو زمي خين صاحب راستول او هودي مي خين صاحب راستول وا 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 دا مي خين راستول یو دا مي خين ما پس راستول نه داري کړه پانسه تختي تر سو مخکشا مخکشا د مون کوټه مخکشا لکه دا د څنګه ته چو وا وا دا چابا اوس په ما کوټه رسې قانون ما کوټه رسې کړي پانسه تختي تر سو ما چابا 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 نو بیا دا ټول کارونه د میخین صاحب زه خو په ژبه باندې چاړاو ما په سترګو هر څه لیدل خو څه مې کولای نه سوای او بله خبره واوري میخین صاحب په تعویزو کې چاربیتی او ټپې لیکلې څه ټپې او چاربیتی دا کاروبار د پیسو د ګټلو لپاره شروع کړی په هر کور کې شزه د خاون سره شزه د خاون سره او خاون یې شي سره په جنگ اخته کړی او هغه زاید صاحب زاید صاحب بیچاره په موجو والی او بیا د دروغو تعویز ور جوړ کړي ډېر پیسې ورڅخه واخیستلې وای تورکا بابو څه چا دی نه به ما غو تورکا بابو تورکی بابو سیم ډېر پیسې واخیستلې زاو مټکور مټکور بدماش خبر ماش نه دی هغه بیچاره خو د خپل ځای څخه بیریږي هغه خو میخین صاحب دا قصص مری جوړ کړو کنه هغه چندان شي نه دی نه نو دی میخین سره خو بس کول غواړي څه سره وکنه نو مهم خسي مهم سیم پاغه بدماشانو کسانو باندې والیوم کنه مه مو تابو ته یو شو اول به خ اوغره بو او بیا به تل تانی ته وځه شنو زته وکم زته وکم وې ما ته دارنګ یو کنه چې ته وځه خو چې هغه سکار وایم کوي نو ما به ته خبره د ګوره چې د تور تمبو شاته کومې دل او کنه زو زم تر کده وبا ډیر خوندور وې ما په خیال رشوت نه وې نه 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 تا جوړې ته رشوت نه وې یقین مینه راځي خو پتا باندې خې نه راځي دا د آرام نه دی بچ کاکا نه د پانسې تختې دې دل رسوم خزه څه شو تشو یار نور الله خان ها یو خبر درته وکم کوا کوا دا کوم کار چې مشکو ها یا مخړې دي دا غلط کار مده ولې نه دی غلط کار دی خو دا ټول غلط کارونه خو مونږ باندې هغه شاګولې کوي کنه او پیسې پیسې خپل جبتا چی نو اوس به څه چمکو اوس به داسې چلو کما چې زه به لاړ شم زید ته به ټول رښتیا لوې ما او ته لاړ شم ګل خان ته او توره کې دالو وای ٹھیک ده او بیا چې زه راشم کنه نو بیا به زه پهلوان ته ورشم او ټول البه ولې هپري لسه بخیر سره خوښ ده بخیر خوښ ده بس ته ورشه آیتا او زه به داسې ورشم زه ورځه داسې ورو دی بی بی دا که سره موږ په ګناه کې برابر شو وکړ نه اني زید صاحب تاسو والو او زید صاحب موږ والو هغه می خین صاحب راتو چې تاسو به زید صاحب وږي او هغه ته به د پهلوان دومره یاد کی ها زبر می خین صاحب خوښم راځي د سچوسکي خیر اوسه کور دی ودان چای نه شم روبي بی بی په ژوند کې مې خپل واري د ثواب کار نه چکومې زما چاتوره کبه وو خبره کوم میخین پیشو پیشو ما یعنی چچی لو تختی دی پدې خبر پیشو هم افرین شه او پتاسا ای دا دا تو یې کنه دې زبردست و میخین کار دی کو پدې می پوت چې زما نوم خو یو تابع اچارو نه دی هغه چې ما دا ټول استودیو ها افرین مې ما یې سټایل لاس پر کوما زبر لاس کوما چې شل کاله پسم ته خچی کنه چل کاله پس لو دروبی دوله بده ده زکه خیلی رولم په هغه وخت وته په کونټای درځي چسکی ها بس خکه بچی خشه دین نو خشه دین زبا چې بزا احرام مو شو کې ها
نه نه آواز پیشون بچه نسکی کنم از پیک بچه داری دیر تا دادی چه چی بیخی اون نسکی سری بربادی که والیوم بله بیام مکمل کار نکی بچه چه اون نسکی دا خبره دا من طول عمر ما په بدماشی کې تیر کړی تو په چر سره نسته شپېلې بیا هم ګرموي ستاسو د شوزو په سرو کې خو ګر سره مغزه ستنه یزویا چې پیغله لور راته په کور کې ناسته ده او واده پیدلې نه کېږي نو زه به څه کوم تعویزونه خو به کوم که نه هم جوړوي چې دا هغه په اسمانونو کې سره یو ځای کېږي او د واده جوړه هغه په بازار کې خیاطان جوړوي یوه جوړه خبره یې په څو جوړوي په دوه نیم سوه روپۍ څوک دی مال انگریزی برای آقا انگریز نه دی ډیر ښه سړی دی زیا څوک دی و مټه کور دی خو بدماش نه تو پنچه سره نسته خو شپېلې هر وخت ګرموي زه ماته قبول دی یو هر بیا ووایه ماته قبول دی نو چې تا ته قبول دی نو بیا داسې وکړئ چې تاسو دواړه ورسئ او خپل پوړنې راواخلئ چې په هغه میخین صاحب پسې ورسو او خپل بدل ځینې واخلو نه بچی اوس نا وخته دی خو شپه ده سبا به لاړ شو ښه به یې برابر کړو دا دې هم ښه خبره وکړه سهار به سره ګورو تاسو ټول ټول را رسېدلي یاست د توپنچې شپېلۍ مې سړه ده اوس بیا زه ګرموم وای خدایا مېم ډوبه شومه تاسو ټول میخین لوټلی یې رمه دا پرېږده قانون یېم لوټ کړې قانون یېم لوټ کړې رمه تاسو داسې چلو کوئ څه په مشرق شئ او څه په مغرب او زه د میخین اولم تاسو انتظار کوئ ځئ څه په مشرق څه په مغرب پهلوانه ځئ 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 ورپسې کم دا خبر هو کا کنا کمانډان سے بکسا روڑا ولی یہ بکسا کمانډان سره دس ہاں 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 میں بکسی سره بیا ګورو جی مون تا میخینا پتو لگے دے جستا زای کی استا تاویزونا هر سفراڈو فراڈو اوس پر ڈائریکٹ د پانسے تختی ترسو جا ججو دیدان د چاوی جی دا رشته دی په تخته دو کې دی پیدا دا ها زما خبره وره ودی په پرې نارو ولی څه چل دی ها او دا سي خوده نشم پر خوده تا مان لري پی سي ولی دی دا چا جن وای تا ما سره خبره کوشتي کې نو ولا بر پرې کوم نن خبره دا سي خم بلا کو چې بیا ما چا سره دوکي لګي نه پرې دم ولا نه پرې دم پانچې تختی ته رسوم نو څه چل دی ما خو پې کې کاله ودی ما نه دی پله کلو روپۍ والی دی او واده مې ونه شو دا څه وای دا څه وای زه ما تاسو په خوده دې بارو کې په ما خو چې بیخي و نه کوي کنه اے ګل خان مرا روان دې سره د خزي والله کې دې نخلاص یاو نه دې پرې دی خبرې زغوا کې دې وې ما دا زای چې ما چې دې نه منو فراد دې کړه الکا جی یو خبر جی ولا جوړه یو خبر جی وای خیز د خدای په یو خدای د بار جی سبه یو خبر جی د مړ وای ما دا خبر کول کنه جی او سبه لګي بډي وامه کنه جی ولی دا ما خدای راستي کې په منډه لا تین کوي